سلام گران ولیدون کو دانن رازی سو تازه و مهم و خبر متاخر اغلاست لامین یوتیوب چینل سخه خلیل زاد وایي سي اي ال طالبان خوشاله د اشرف غني د امریکا د ګټو پر ضد روان و. خغلی خلیل زاد د امریکا غا کاکتوس خبرونه کې چې و برخه یې تیر ورځ خبره شوې ویلي امریکا استخباراتي او اطلاعاتي ادارې له طالبانو سره راحت دي. د خغلی خلیل زاد په خبره امریکا د القاعده شبکې یو مشر ووازه، خو تر هغه وروسته په دې موده کې بریالی نه شوه چې د دې شبکې بل مشر هم له منځه یوسي. اما دا ډیره په زړه پورې ده چې الزواهري د طالبانو د حاکمیت پر مهال وژل کیږي. امریکایي استخبارات د طالبانو له کړنو بشپړ راضي دي، په ځانګړې توګه له داعش سره مبارزه کې. خلیل زاد یو ځل بیا ولسمشر غني تر نیوکو لاندې راوستی او زیاته کړې ده چې ښاغلي غني د کابل د سقوط په ورځ د خپل ځان خوندیتوب لپاره امریکا څخه هیڅ راز مرسته ونه غوښته. خلیل زاد ټینګار کړی چې اشرف غني د موقت حکومت پر سر د هر ډول بحث شدید مخالف او هیچا ته اجازه نه ورکوله په دې اړه خبرې وکړې. هغه په دې مرکه کې څرګنده کړې د موقت حکومت مشرۍ ته ډېرو کسانو لیوالتیا درلوده، خو اشرف غني هیڅ پلاوي ته اجازه نه ورکوله چې پر دې مسله حتی بحث هم وکړي. امریکا د افغانستان د جمهوري نظام له کړنو خوشحاله نه وه. ډاکټر عبدالله عبدالله د غني په نسبت سولې ته زیات لیواله وه او زه د هغې پوروړی یو احسان مند یم. مجاهد وایي پاکستان یو هوښیار مشرتابه ته اړتیا لري. د طالبانو حکومت ویان ذبیح الله مجاهد له بی بی سي سره په خبرو کې د ښاغلي کاکړ څرګندونې رد کړي او وایي په افغانستان کې مشروع نظام شته چې ولس یې تر څنګ ولاړ دی. نوموړی وایي دوی له ټولو هیوادونو په ځانګړې توګه له پاکستان سره ښې اړیکې غواړي، خو وایي اړیکې هغه مهال لا ښې کیدلی شي چې پاکستان کې یو هوښیار مشرتابه وجود ولري. مجاهد زیاده کړي چې پاکستانی چارواکي دې هڅه نه کوي چې په داسې خبرو به اسلامي عمارت تر فشار لاندې راوړي. هغه زیاتوي د هېواد په ملي ګټو هېڅکله معامله نه کوو. بل خوا جنرال مبین د ذبیح الله مجاهد د خبرو په غبرګون کې لیکلي چې ټول پاکستان کې یو هوښیار کس شتون لري، خو هغه اوس زنداني دی چې هدف یې ترې عمران خان دی. مبین ویلي کاکړ د پاس خوشحالولو لپاره د افغانانو سره هره ناروا کوي، خو سبا ورځ به یې برخلیک زندان وي. یاد دې وي چې د پاکستان د لنډمهالې حکومت لومړي وزیر انورالحق کاکړ ویلي وو چې هغه وخت به یې له افغانستان سره ستونزې په کمېدو شي چې کابل مشروع حکومت ولري. پاکستان وایي له طالبانو سره مو د پاکستاني طالبانو د پټنځایونو په اړه معلومات شریک کړي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ویاند ممتاز زهرا بلوس وایي چې دوی په کابل کې د طالبانو واکمن رژیم سره د پاکستاني طالبانو د هغو پټنځایونو په اړه معلومات شریک کړي چې په وینا یې د افغانستان په خاوره کې هوسا او بسیا ژوند تیروي. هغې په یوې خبري ناسته کې له طالبانو وغوښتل چې د پاکستاني طالبانو پر دغو پټنځایونو دې عملیات وکړي، خو اغلی بلوز د دغو پټنځایونو په اړه ډېر زیات په ډاګه نه کړل. تر هغې مخکې د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړي استازي اسف درني هم تېره اونۍ ویلي وو چې په افغانستان کې لږ تر لږه 6000 پاکستاني طالبان ژوند کوي او په پاکستان کې له همدغې خاورې بریدونه کیږي، خو طالبانو تل د خپل ګاونډي دغه ادعاوې په کلکه رد کړي دي او په دې اړه یې له اسلام آباد د اسنادو او شواهدو غوښتنه کړې، خو د اسلام آباد د دغې نوې ادعا په اړه تر دې دمه د طالبانو غبرګون مخې ته نه دی راغلی. د ګډو امنیتي تړونونو د سازمان لوی درستیز اعلان وکړ چې طالبان له هم د افغانستان پر وضعیت بشپړ کنټرول نه لري. جنرال اناتولي سیدروف زیاته کړه چې د ګډ امنیتي تړون سازمان د افغانستان له خاورې د ترهګرو د ګواښ د مخنیوي لپاره تابعیا ونیسي. نوموړي په مسکو کې د پنجشنبې په ورځ د لړم په 15مه نیټه په یوې خبري غونډه کې وویل تر اوسه پورې له افغانستانه کوم پوځي ګواښ نشته، خو ورته مهال موږ پوهیږو چې د افغانستان اوسنی مشرتابه لا هم د دغه هیواد پر وضعیت بشپړ کنټرول نه لري. جنرال اناتولي سیدروف د دې پوښتنې په ځواب کې چې افغانستان لا هم د ډله ییز امنیت د تړون د سازمان د غړو هیوادونو لپاره ترهګریز ګواښ ګڼل کیږي او کنه، وویل د افغانستان په شمالي سیمو کې چې د ګډ امنیتي تړون د سازمان له غړو هیوادونو سره پوله لري ځانګړي اقدامونه د ترسره کېدو په حال کې دي. هند وایي امریکا په افغانستان کې له حضور پښیمانه دی. د هند د بهرنیو چارو وزیر جی شنکر وایي امریکا په عراق او افغانستان کې له خپل نظامي حضوره پښیمانه ده او دې کړنې د دوی قدرت ته زیان ورسوه. جی شنکر یوې هندي رسنۍ سره خبرو کې ویلي چې د عراق او افغانستان جګړو امریکا منحرفه کړه او په خپل ځان یې بوخته کړه، هغه څه چې نن یې واشنګټن په اړه پښیمانه دی. د هند بهرنیو چارو وزیر دغو دواړو هیوادونو کې د امریکا حضور د واشنګټن لپاره یو لوی ستراتیژیک زیان بللی دی او په وینا یې امریکا اوږدمهاله جګړو کې په ښکېلتیا سره خپل بیړني لومړیتوبونه هیر کړي دي.
د غزې الشفا روغتون مشر وایي په روغتون کې اوبه او اکسیجن ختم شوي دي. د غزې مرکزی روغتون چې اسرائیلي ځواکونو پرې شاپه وهلې، مشر وایي دوی اوس نه اوبه لري نه هم اکسیجن شته او ناروغان له تندې چیغې وهي. د الشفا روغتون مشر محمد ابو سلمیه وایي په دې روغتون کې وضعیت د تراژیدۍ کچې ته رسېدلی چې اوس مهال پکې د 1500 روغتیا فعالانو او 650 ناروغانو تر څنګ نږدې 15000 بې ځایه شوي کسان هم میشته. دی وایي د روغتون په شاوخوا کې د اسرائیلي ځواکونو ټنکونه ولاړ دي، پر سر یې ډرون الوزي او پوځیان دویمه پرله پسې ورځ هم د روغتون په ودانیو کې ګرځي. اسرائیلي پوځیان وایي د حماس پر ضد عملیات په احتیاط کره او مستقیم ډول روان دي. خو په روغتون کې یوه ایثار خبریال خادر د بی بی سي خبریال رشیدي ابو العوف ته ویلي اسرائیلي پوځیان په هر ځای کې دي او په هر لوري ډزې کوي. بل لور ښاغلی ابو سلمیه وایي اسرائیلي ځواکونو هغه پایپ لاین الوزولی چې الشفا روغتون ته یو بلیږدولی. د پنجشنبې په ورځ وختي ښاغلي خادر بی بی سي ته وویل چې اسرائیلي ځواکونو له هرې لوري پر روغتیا یرغل کړی، د ودانۍ سویلي دیوال او ګڼ شمېر ګاډي یې ویجاړ کړي دي. کراچۍ کې د افغان سوداګرو زرګونو کانټینرونو د خوشې کېدو هوکړه شوې. د افغانستان او پاکستان د سوداګرۍ د ګډې خونې یو مسؤول په کراچۍ کې د افغان سوداګرو د زرګونو ایثارو کړل شویو کانټینرونو د خوشې کولو په برخه کې د موافقې خبر ورکړی. خانجان الکوزي پرون د ازادي راډیو له مشال څانګې سره په خبرو کې وویل په کم 4000 کانټینره مالونو کې یوه برخه کانټینرونه به تر بحثونو وروسته خوشي شي. نوموړي زیاته کړه په دې کم 4000 کانټینرونو کې 400 یې داسې وو چې په حساس یا نیګیټیف لیست کې دي. په هغه باب به په راتلونکي کې خبرې کېږي. هغه په دې فیصله کې شامل نه دي. پاتې ده 3000 یا 3500 کانټینرونه چې دي د پخوا په څیر به په بانکي ضمانت یا هم 0% مالیه باندې د پخوا په څیر خلاصیږي او د پخوا په څیر به ځي. تر دې مخکې د طالبان د سوداګرۍ وزارت سرپرست نورالدین عزیزي د پاکستان له بهرنیو چارو سرپرست وزیر جلیل عباس جیلانی سره په لیدنه کې د افغان سوداګرو د ایثارو کانټینرونو د خوشې کېدو غوښتنه کړې وه. وروستی خبر دا چې بوری اسرائیلو ته یو وحشت بل نشي توجیه کولی. د اروپایي ټولنې د بهرنۍ تګلارې مشر جوزف بوریل اسرائیلو ته ویلي یو وحشت بل نشي توجیه کولی. هغه ټینګار کړی چې د حماس تیرې میاشتې برید ته د اسرائیلو غبرګون باید د غوسې ښکار نشي. حماس د امریکا متحده ایالتونو او اروپایي ټولنې لخوا د یو ترهګریز سازمان په توګه پیژندل شوی. جوزف بوریل د اکتوبر د 8 نیټې له برید وروسته پرون د لومړي ځل لپاره له اسرائیلو څخه لیدنه وکړه. جوزف بوریل د اسرائیلو سره د پیوستون د څرګندولو هڅه وکړه او په عین حال کې یې د فلسطین د ملکي تلفاتو په اړه نړیوالې اندېښنې هم منعکسې کړې. قدرمنو کتونکو، دا د نن ورځې تر دې مهاله تازه مهم دقیق او وروستي خبرونه. تر بیا نورو مهمو خبرونو راپورونو چې زه ستاسو درنه حضور ته در حاضرېږم، خو لیالام سپارم. د الله په امان.